حضرت جبرائیل علیہ السلام دا اے جبرائیل علیہ السلام تو خو اللہ کریم لبارگانا دیر زیادہ راغلے تلی تا نبیانو تا وحی راوڑی دی نبیانو بین تا پیغامونا اللہ لطرف نا راوڑی دی آیا شیر داسی موقع پتا بین راغلے دا چتا خپل قوت شزیات استعمال کرائی او تا انتہائی پتیزی شیر راغلے داسی موقع پتا بین راغلے دا چتا فل سپیڈ سرا تیزی سرا چکم دا اللہ لبارگانا مزک مخترا غلے پا چورا ٹیم چرا غلے نو حضرت جبرائیل علیہ السلام عرض کے چہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چلور یارتی پا چلور موقع باندے ذل اللہ بارگانا مزک مختا انبیاء تا دیر زیاد پا تیزی سرا غلے انتہائی پا تیزی سرا راغلے چلور یار دا سے موقع ما باندے راغلے دا سے ما خپل ټول قوت چکم دا ما آغا استعمال کرائی دا حضور نبی کریم علیہ السلام فرمائی اے جبرائیل کمی دا سے موقع نو حضرت جبرائیل علیہ السلام عرض کے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شکلہ حضرت یوسف علیہ السلام خپل ورونو بے وفائی ورسرا اکڑائے کویتا یا چاولائے نو علی حضرت یوسف علیہ السلام رونو کویتا چکم دا ور پریش لائے کویتا ور گزار کڑائے دال مات اللہ کریم حکم اکڑایا چاہے جبرائیل علیہ السلام خبردار پا انفنش لارسا پا تیزی سر لارسا چی یوسف علیہ السلام لامزکتا نہیں رسید لائے او تو یوسف علیہ السلام پا غیر شونچا او پا امن و سکون سرائے آل تو کوچی چیر دا چو تکلیف نہ ہوتا وہ رسیجی عرض کش یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مات اللہ حکم اکڑائے ذا انتہائی تیزی سرا ما فل قوت او طاقت چکم دا ما استعمال کڑائے یوسف علیہ السلام لامزکتا نو رسید اللہ جیسے دینا مقشرالو ما یوسف علیہ السلام غیر شونی اولائے اور امن سکون سر ما علت چھینا اولائے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دلتا ما فل طاقت اور قوت استعمال کرائے دا اور پا دمی موقع باندے عرض کے چھے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چکلہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نمرود اور تا شاولائے اور تا بلکڑائے زوار کوائے ہوتا وکھین دلائے او پینگو چکم دا اغا ہوتا جو اکڑا کرائے پینگو چچھینا ہولائے اغا پینگو پڑائے پریکڑائے اور تا روان صلی ابراہیم علیہ السلام ماتا اللہ کریم حکم اکڑائے چاہے جبرائیل علیہ السلام خبردار تا انفن چھ بلارسی چھ ابراہیم علیہ السلام لا اور تا نہیں رسدلائے او تا ابراہیم علیہ السلام پا خپل غیر چواخلا پا امن سکون سر آیتا شیر دا فرمائش یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما خپل قوت او طاقت طول استعمال کرائے انتہائی پا تیزی سر رالا ابراہیم علیہ السلام لا اورتا نور سے دلائے شما ابراہیم علیہ السلام پا خپل غیر چواخف دائے او آیتا میں اور سے چھے نولائے اللہ کریم اور تا حکم کرے قلنا یا نار کونی بردن و سلاما آئے اور آپ ابراہیم علیہ السلام باندے دے سلامتی وال سور سا دا سے وربانے سور سا چا سڑوالی لوجنا یخنوسی او دا اور تپش چکم دا اثر ورباندے نوکی فرمائے گل گلزار چمن ہوتا جور سلائے اور پا منچ دا اللہ کریم قدرت تا شان دا ہاں رحمانہ با فرمائش اللہ در سر عمل نہیں رحمانہ کلشکر در سرو یک تنہائی چا اللہ مل نہیں تر سر کتا سر دیر لشکری ایک تنہا بائے فرمائش یا رسول اللہ دلتا زو انتہائی تیزی سرا ما خپل طول طاقت استعمال کڑا دا اور ابراہیم علیہ السلام تا ما خپل جان رسولہ دا فرمائی پا دلے موقع بند یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شکل طائف خلق و تاثرہ
بے وفائی وکړه طائف خلکو په کاڼو باندې وسته ظلم تر باندې وکړه تا د خپل غاښونه مبارک شهیدان سلو وینا ورنه روانه سلا او وینا چې کله له خولې مبارک نه جلاس لا کاته روانه سلا ما ته الله پاک حکم وکړای چې جبرائیل علیه السلام ان فنشل عرصا خبردار چې د امام محبوب علیه السلام وینا مبارک په مځکه باندې نواشيږي ورنه مځکه په مخ باندې بشین بوټای نسی پیدا یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ما خپل ټول قوت او طاقت استعمال کړای ډېر زیات تیزی سره والو چې هغه تاسو خلی مبارک وینا عالم ذکر ته نو رسیدلې چې ما خپل لاسونه او ته ونیولو هغه تاسو خلی مبارک وینا ما خپل لاسو چې واخیست یا رسول الله صلی الله علیه وسلم دلته ما انتهایی طاقت او قوت استعمال کړای دا او فرمایش یا رسول الله صلی الله علیه وسلم شلرمه موقع باندې شکل حضرت ابراهیم علیه السلام په خپل بچی باندې چاړه چشلا خپل بچای الله لولای ماته الله کریم حکم وکړای چې جبرائیل علیه السلام خبردار سا په ان فنش لاره جنتو تا هغه مج جنتو سے واخلا او انتہائی تیزی سره شکمدا اوسا ابراهیم علیه السلام خپل بچای الاله خبردار چې دلا چاړه پته رکړی نه تا د بچای له چاړه خله نه وکړه دا مشکم دا چاړه لاندې کا چې ابراهیم علیه السلام لا بچی باندې چاړه نه تیرا کړي او ته دینه مخ ورس فرمایي یا رسول الله صلی الله علیه وسلم علی ابراهیم علیه السلام خپل بچی باندې چاړه چشلا ما ته الله حکم وکړای دلته ما ټول طاقت او قوت شکم دا استعمال کړای دورا زیات تیزی سره رالو جنت تورا میں مر واخستای او ابراهیم علیه السلام لا خپل بچی باندې چاړه نوا تیرا کړي چې ما د ابراهیم علیه السلام بچای چاړه نه وښای او مر میں ورلاندې کړای دلته یا رسول الله صلی الله علیه وسلم ذ انتهایی په تیزی سره راغلی